جمال ترک صاحب میډیا والا ده، یقینا په ټولو ډېر ګران ده خپل خدمت او دا غټه مبارزه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي. مخامخ خو دا میډیا هم د خو خیر دی نه ده، د خلکو په لحاظ وایم چې د یو نیک مصلحت دپاره که سړی یو پیغام ورسوي وایي لوی جهاد دغه ده چې سړی د حق کلمه د ظالم په مقابل کې پیش کړي. دا غټه مبارزه ده. ګورې دا دینداري او دا د غم په درد نه خوري چې یو سړی په ناحقه باندې له چا سره ولاړي یا مثلا په حق باندې په شریعت باندې ځان اچولی او دی وایي چې معنا زه خپل لمونځ کار کوم. څومره چې د وس رسېږي نبي علیه السلام مبارک فرمایي الا کلکم راعي، وایي تاسې ټول د یو شپون د یو مسیر حیثیت لرئ او له هر چا چې به د خپل رعیت پوښتنه کي. یو سړی د یو علاقې په سطحه مسیر ده، یو سړی د وطن په سطحه باندې مسیر ده، نو له ټولو به پوښتنه کېږي. نو دا چونکې د ده کوشش دی او مصلحتو او د خلکو د رابیداري او شعور په پیدا کولو په باره کې ده. نو الله پاک دې موږ ته توفیق راکړي. کنې شریعت خو ډېر سخت ده، دیني مسایل د دې شانو اجازه نه ورکوي. خو البته شیخ الاسلام مفتي تقي عثماني صاحب هغه د دې وخت په مسایلو ډېر پوهېږي. دا د ویډیو د شانو په باره کې دا ویلي دي چې که دا تصویر په موبایل کې خو دا یو قسم رڼا د شعاع او یو څه ګنجایش پیدا کېدلی سي. البته که داسې یي چې په یو شکل باندې رسم کړي یا په کاغذ باندې دا خو بالکل حرام ده. نو هغه شیخ الاسلام د دا وخت په 2 ممالکو کې هغه درس و تدریس کوي او ډېر زیات کتابونه یې لیکلي دي. کېدلی سي د دې پیړۍ مجدد ونومول سي. نو د دې شي د ضرورت په وجه باندې یو څه ګنجایش رایستلی ده. البته د خلکو غږ رسول مبارزه کول دا ښه کار ده. الله دې په دې باندې موږ ته عفو وکړي. الله پاک دې موږ ته توفیق راکړي. الله دې د ټولو شرعي حاجتونه پوره